بسم الله الرحمن الرحيم. أروماتيك مركبونو دولنا نمان أروماتيك مركبونا مخي تعرف كليو چه أروماتيك مركبات دو كرائتيريا لري تايدا يو كرائتيريا خو د سالور انجمدا د هيكل قيدوان او دویمه کرایبر اوله کرایټیریا چې واغه د جوړښت سره تړاو درلودو چې پرله پسې به پی ای آربیټال نه مرکب بکړی زی او دغه پای الکترون چې کوم دی دا به مسلسل اوریز لري منځ کې به پکې مداخله یا منقطی والی یا کټ کېدل د پای الکترون اوریز چې ده دا به نه پیدا کیږي. دا دوه کرایټیریاوې انور منگا هغه د پارس د نشان ویل چې رنگ کرن بدل یو وغیرہ وغیرہ یا موږ داسې ویل چې سایکلیک ڈی لوکلائز پای الیکٹرون لري سایکلیک ڈی لوکلائز پای الیکٹرون لري چې دا پای الیکٹرون ورې چې دا مسلسلی او ما سره با ڈکر بیٹان نو کوي دا ڈکر بیٹان نو چې دی دا اصل کې سلور ان جمع دوا الیکٹرانو قاعده ده. اوکې نو دا اروماتیک مرکباتو ډولونه چې دي یو موږ سره خپل هغه بینزین دی او دغه بینزین مشتقات دی چې هغې ته موږ بینزونایډ یو بینزوید یا بینزونایډ په دې کې موږ سره مثلا دوی ساده چې چونکې بینزین مو مخکې ویلی دی چې هغه څلور ان جمع دوه قاعده مني د پای الیکټرانو کړیزم دی مثلا خاتم دی مثلا مسلسل پی آر بیٹانو نم لري نو هغه ټول شرایط مني او په دې کې ټول شپږ پای الیکټرانز دي لکان یا تری پیر دی درې الیکټرانو جوړی دي درې پای الیکټرانو پیرز دي جوړا ده ما سره درې الیکټرانو جوړی لري د پای الیکټرانو نو دا موږ سره اروماتیک دي یو ډول چې دی ما سره بینزونایډ دی موږ په څلور برخو باندې ویشلی دي. دویم موږ سره بینزین کړه به پکې نه وي صحیح ده بینزین کړه به پکې نه وي او نور که کړه څومره غټی څلور زولي پنځه زولي اووه زولي لس زولي هر څومره چې دي نو بینزین کړې څخه بغیر یو حلقوي یو حلقه لرونکي اروماتونه چې دي مانو سایکلیک نان بینزوائیډ چې بینزین به پکې نه وي او نور به کړی زي صحیح ده نو دې کې جنرلي سایکلیک پولین ټول راځي هغې مشهور مثال موږ چې ویلی وو هغه بیوټ سایکلو بیوټوډاین او سایکلو پروپین هم دی الکانو صحیح ده خو بینزین کړه پکې نه وي نور ځکه کړه وه بس هغه موږ سره شی دي هغې ته نان بینزوائیډ وایي صحیح ده نو دا سایکلو بیوټوډاین خو اروماتیک نه دی خو ما سره مانوسایکلیک نان بینزوائیډ دی مانوسایکلیک نان بینزوائیډ دی صحیح ده نو که مثلا زه دغه واخلم سایکلوپینټاډاین سایکلوپینټاډاین دی د باندې منفي چارج واخلم نو دا مانوسایکلیک نان بینزوائیډ دی بینزین کړي پکې نشته خو دا اروماتیک دی اچھا دی اروماتیک دی او دا الټرنیټ یو ګونی د ګونی اړیکه چې ولري ڈبل بانڈ سنگل بانڈ ڈبل بانڈ سنگل بانڈ اکڑ ایزی می اگر تا منگ جانو ریلے کانو انولین یو نو بیزنگ کڑے جی پکی نہیں او می بی ارومیٹک کی ارومیٹک منی خواہی دا مانو سیکلی نان بینزنوائیڈ مرکبات دیو او کاروماتی کی نو بے بدا دو ایم ڈاولی منگ سرد اروماتی کو صحیح ده نو موږ سره نور مرکبات هم داسې شته دی چې هغه مثلا بینزین کړی پکې نه وي اروماتیکي سو حلقوي اروماتونه سو حلقي او زیشي وي او دې ته جنرلي موږ پا یو پا پولی انسچوریټډ اروماتیک هایډروکاربنز هایډروکاربن نه ضروري نه ده صحیح ده هایډروکاربنز دی خو
پولی سائیکلک ارومیٹک چې دی هغه اروماتیک مرکبات چې ما سره چې سو کړی ولري او نور د چې کوم کرایټیریا دی د اروماتیک مرکباتو یو دوا هغه چې دی هغه هغه کې تطبیقیږي نو هغه موږ سره ارومیٹک پی سے نائم مشہور مثال چھے نفتلین دے لکانو سو حلقوں نہ جوڑ دے دارنگی انترسین شو نفتلین شو انترسین شو پینترین شو پائرین شو مثلا لانکہ پائرین کی منگ سارا حقل قید امانیم نخو پائرین ارومیٹک دی بلے ہیترو سیکلک ارومیٹک مرکبات دی شور مثال چی دے مثلا ہیترو سیکلک مرکبات تو مگیو چی آئی کی مہو بینزین کڑا کی یا پکڑا کی دا کاربن بغیر یو بل ہیترو آتم امراغلی صحیح دا مثلا دا پیرڈین دی پیرڈین ارومیٹک دے ہیترو سیکلک دے بنزین کړه کې موږ یو کاربن بدل کړی په شی باندې په هایدروجن یو نایتروجن باندې نو دا اروماتیک دی سلور ان جمع دوا قاعده چې دی هغه معنی په الکترون ځای لري همدارنګه مثلا که موږ تایوپین ونیسو نام اروماتیک دی نو پنځولي کې موږ کاربن بدل کړی په سلفر باندې دام اروماتیک دی صحیح ده همدارنګه پایرول چې دی هم اروماتیک دی پایرول کې موږ پنځه زولي کې یو کاربن بدل کړی په یو نایتروجن باندې دام اروماتیک دی همدارنګه پیوران اروماتیک دی نو انترسین موږ سره جوړښت داسې دی لکه انترسین یعنی بنزین کړه جو دوه قسمه وسلولی شمه لکانو خطي ډول یې وسلولی شمه او زاوی توګه یې معنی وسلولی شمه لږ کوک دا انترسین فارموله ده خو که کوک یې وصل کړمه نو بې دې نه مثلا دا یو کړی زه پاس دې معنی ولګومه یا داسې کوک لاړ شمه نو موږ سره چې ارومیټیکي اوکي خو ارباتیک مرکباتونو په سرو ډول باندې ویشل بنزین مشتقات دي او یو کړیز نان بنزین لري نه غیر بنزونی ارماتونه دي یو کړیز غیر بنزوی بنزینی نو دا دې موږ سره سو حلقوي ارومات دي یعنې سو حلقې ما سره دې شوي دی کې ضرور نه چې هر حلقه دې بیا سو رین جمع دوه قاعده ومني بلکې مجموعاً باید ټولې چې دي ټولې حلقې باید مجموعي ډول باندې چې ومني د حقل چې دا او همدارنګه بله قاعده چې کومه ده دوه معیارونه هغه باید ومني هیتروسیکلک مرکباتو کې موږ د بنزین یا کاربن موږ لرې کړی په نایتروجن سلفر فیوران یو بل مثال فیوران دی دا اروماتیک دی لکه